السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زما پختنو مشرانو کشرانو دا پاکستانی حکومت چې کم حل جوړ کړی دی دا چې کم زمونږ پی ٹی ایم لیڈران یا چې کم ورکران یا زمونږ چې کم ملګری دی هغه چې دی اریسٹ کړی دی نو تاسو بالکل حوصله مه بیلې او زه پاکستان حکومت ته دا یو وړوکی ورته میسج ورکول غواړم اگر پاکستانی حکومت یا یہ جتنا بھی یہ کالیہ سسٹم ہے اگر یہ سوچ رہا ہے کہ یہ لوگ ضدی ہے تو یہ آپ لوگوں کی غلط فہمی ہے کیونکہ پشتونوں سے زیادہ ضدی قوم آپ ہو نہیں سکتے تو برائے مہربانی اگر ملک کو بچانا ہے تو یہ مسئلہ حل کیجئے اگر نہیں بچانا تو کلم کلا پھر یہ منافقت والی بات چھوڑ دے پھر کلم کلا آپ سب کے سامنے دنیا کے سامنے یہ اقرار کرے کہ ہم پشتونوں کو مانتے نہیں ہیں نہ ان کے آئینی حق کو نہ ان کے اس وجود کو پاکستان میں تو پھر دیکھیں گے کیا ہوگا او زما پختنو ملگرو بالکل حوصلہ مے بیلے او زو شایسته تدایو خبر کوم چې پرونستانه غی په چینل باندې تپوس لا نو کړی چې یہ مجھے اسرائیل کا ایجنٹ لگ رہا ہے اور تاور تبیا دا کیسه شروع کړی چې مجھے بھی لگ رہا ہے یہ سر یہ تو نن خدا چې کم دی دا چې کم کسان دا کړی دا خو د اسرائیلی جنټان نو کنه ورش دی په کراچۍ کې ضمانت یو کنه تپوس یو کنه تر سلی ډری او بل زما د پی ٹی ایم هر یو ورکر او د پی ٹی ایم هر یو رور تا او هر یو کارکون تا دا یو ډیر وړوکی غون ته ریکویسټ دی چې دا حوصلې نه کار واخلی او انشاءالله تعالی کخیرې مونږ ډیر ورنږدې یو خپل منزله پورې نو الله پاک هم دا یو سیستم جوړ کړی دی چې ګوره تاسو پخپله د یو سیس تکل کوئ نو الله تعالی چې کوم دی بس تاسو همت او ستاسو چې کوم زور دی ستاسو چې کوم طاقت دی هغه به ډبل کوي او تاسو خپل منزل طرف ته رسئ نو حوصله به نه بیلی او انشاءالله تعالی الله پاک به خیر کړي او که خیر مونږ ته به دا خپل حق لازمن ملاویږي او که کالیا هر سوره د غمو کې او که ورسره د شایست په شان خلق او یا دا نور چې کوم زمونږ دا پښتانه چې کوم د پی ټی ایم نه خلکو خپې وهي یا زمونږ په ترکې کې خنډانه چی نو انشاءالله د دوی به هم ډېرې خړې سترګې پاتې کېږي او دوی به هم دکه شان لکه د بس هغه لفظ به نه استعمالوم نو حوصله به نه بیلی او انشاءالله تعالی که خیر یې الله پاک مونږ سره دی او مونږ ته به خدای پاک خپل آئینی حقوق ملاوی د الله په امان السلام علیکم